د هلمند تلویزیون درنو لیدونکو سلامونه او نیک هیلې مې ومنئ. بصیر الحق عادل مو د کرنې خبرونه ده. درنو لیدونکو، نن په خبرونه کې د بانجانو په اهمیت، د بانجانو په روزنه خبرې کوو. دا چې بانجان څه ډول حاصل ورکوي، څه ډول کرل کیږي، په کال کې څو وارې کرل کیږي، په دې اړه به نن معلومات واورو. تاسو محمد یا وکړئ. د هلمند تلویزیون درنو لیدونکو، بیا مو هم سلامونه ومنئ. د بانجانو په اړه به د یو کروندګر سره خبرې وکړو. ایسب لومړی خپل نوم راته واخلئ. نوم انارګل دی. کاکا جانه، د بانجانو په اړه معلومات راکړه چې بانجان څه ډول تاسې کرئ، په څه ډول خاوره کې څه وخت کرئ؟ بانجان خو نه دغه دي م کرلې دي، نو ماته پسرلي باندې کرل کېږي. دا پلاستیکي خو نه لري اوس، دا ځکه ورته څه مو ورته برابر وي چې مزه کوم سم کړل، مزه کوم جوړ کړل، زمزه کوم جوړ کړل، برابر مو کړل. بیا ته خو میړو بیا پلاستیک پر اچو، بیا په پسرلي ځي ونه غد ودا اصلات و غلط گو زمزه کی ودا غلط گو چې خوشکاکی په ټینګو کو نو دا غد ته ته ویني ته په خپل وخت گو یم وس جوړ په تکو بیا تکو بیا برابر وو چې هغه سره برابر سمزه کوم لایم اسفل یا تخم پیخیشدو و بویه تخم مجدو و پلاشتیک پده چو نزا خود زرات چه دی مجه وزارت سپارو بالا نمر نای پا خبر خو پا بطی زوره ود بطی دی وزگو دلتا بینی با دلتا مارو و آقا وسنست بانجان دیستا مثلا رمیان و آقا دی ختم دی داری بانجان تو وست پوری ولارد بانجان خو موږ پر دوه وخته ږدو، یو پسرلیان دي یو منی دي. منی باندې پلاستیک هوارو، پسرلیان خو نو دغه خپل سیزن دی، دغه یې خوړلې دغه یې کښ سیل خو نو چې قلم یې کړو تر مني پورې دوام لري، که قلم نه کړو نو بس بادیګران تر تور سي دي. نو دا د منی بانجان دي، برای قلم کړو پس دغه پلاستیک پر هوار کړو، بیا نو چې پسرلی سو بیا شکو هو د خیر. نو په پسرلی کې درې درې ورځې په مني کې لسمه ورځ، خو ډېر ښکلی سبزي دی، ښه نرخ لري، ښه قیامت لري، خرڅېږي. بس دغه نو قیامت نرخ یې دغه دی، مارکېټ یې ډېر فعاله دی، ډېر خوندور فعاله دی. تر هر سیزن د بانجانو سیزن ډېر خوندور، ډېر خوښ یې. ولسوالۍ ته وځي، بس دلې استعمالېږي. نن چې پروګرام د بانجانو پر کرلو او د دوی پر روزلو او د دوی د اقتصادي اهمیت او د دوی پر وخت څومره وخت لري پر دې پاکله باندې غواړو چې خبرې وکړو. دې پاکله کوم معلومات چې هغه زما سره شته، هغه به زه انشاءالله ستاسو سره شریکوم په فضل خدای. بانجان کرنه عادل صاحب په دوه ډوله په هلمند کې عموما رواج لري. عام خلک کروندګر او کوم چې دلته په تحقیقاتي فارم کې کېږي او عام خلک چې کوي عموما اوس په دوه ډوله باندې کرل کېږي. او اکثره د بانجانو وخت خلکو اوس ژمی ورته انتخاب کړی دی چې هلته په اول پسرلي کې دی حاصل ورته ورکوي، او حاصل یې په هغه وخت کې د څه قیامت لري. نو د کروندګر په اقتصاد کې مثبت اغېز لري.
نو بانجان که څوک نوروزی کری نو هغه په اقرب کې د یا خلتی یا نور مځکه کې تخم باشي چې هغه کوریا یا نال جوړی ځینې چې د پسرلي په اولنیو ورځو کې ورباسي و مځکې ته چې بیا نال شینې کوي په مځکه کې ږدي چې هغه جوې ورته جوړیږي جو پر مخ باندې بیا د اوبو پر دا باندې نال ایښودل کېږي او اخو د پسرلي کښته ده چې پسرلي کې کرل کېږي نال یې په اقرب کې جوړیږي کوریا او کوم چې ژمنۍ کښت دی چې موږ دغه تیر کال په میزان کې ایښی دی او ستاسو چې وینئ تقریبا تر لس میاشتې څو ورځې لاین اضافه کېږي ورته دغو دا موږ او هم نور کروندګران دغسې هم کوي اکثریت چې په تخم په ذریعه موږ خپله د تخم په ذریعه باندې چې در پلاستیک لاندې مو تخم ایښی دی په میزان کې نو هغه تخم بیا راشنه شوی دی دغه پسرلي په اولنیو ورځو کې مو پلاستیک ځینې ایسته کړی دی نو بیا د سرطان تر میاشتې پورې حاصل ورته ورکوي پس له سرطان کې بیا دوی په حاصل نه ورته ورکوي حاصل نه لویږي دی ځکه چې دا ګرمي څه تاثیرات اچوي نو بیا موږ بانجان راخلو بیا کلمه کوو هغه چې کوو یې چې هغه چې مو کړل بیا کوم وخت چې ګرمۍ هغه شدیدې ګرمۍ شدې دغه شپې چې تېر شي بېرته دوی په ګول او نمو باندې شروع کوي نو بېرته دوی پر حاصل باندې راځي نو په دغه وخت کې چې دوی کلمه سوله په دغه وخت کې نو په کار دا ده چې څه دوا پاشي ورته وسي چې د حشراتو مخنیوی وکړي ځکه چې دا په دغه وخت کې دا بانجان یو رقم حشرات شته دي چې هغه بانجان وایي حتی منځ ته یې ځان رسوي نو دننه یې منځ ټول ور خراب کړی وي نو دا بیا دوا ته ضرورت لري نو دا چې کلمه سوله دوا پاشي دوه یا درې واره پرله پسې دوا ورته وشي نو دوا ورباندې وپاشي نو او تور ډی پی امبار ورته ورکي نو پر جری باندې تقریبا موږ دلته 15-30 کیلو امبار پر جری باندې ورته ورکوو په اندازه باندې هغه بیا مځکه ته ګورو چې مځکه لږ ده بیا کیلو په اندازه باندې 15-30 کیلو دومره امبار غواړي چې ورته ورکوو نو بیا کوم وخت چې سنبوله داخل سوله په سنبوله کې بیا دوی په حاصل شروع کوي بیا تر هغه وخته پورې چې یخ تاثیرات کوي که څوک وغواړي چې بانجان کې په دې تیر ژمي بانجان په د راتلونکي ژمي کې هم حاصل واخلي نو کیدلی شي د پلاستیک په واسطه یا د بل شي په واسطه باندې هغه د یخ نه وژغوري که څوک تونلونه ولري خو تونلونه کې د راتلونکي کال لپاره لم کېدلی شي چې د دې نه حاصل واخلي په هغه تونل ځکه چې تونل پلاستیک جګ دی دوی تماس نه ورسره لري او دوی خپله بوټې قوي دی خاص یخ هم تاثیر نه کوي څه پلاستیک مخنیوی کوي د دې نه نو د دې بانجانو لس میاشتې او تقریبا اته ورځې هم اضافه نورې هم کېږي چې دا بانجان یې اوس پیلا نمر دی بانجان زه دی شکوو استعمالوو یې خورو یې بانجان ښه کښته ده ښه نبات دی د یو کروندګر دپاره چې یو کال په دوام لري دی او په یو کال دوام کې دی ډېر حاصلات یوازې دوې میاشتې تقریبا چې هغه حاصل هلته په هغه وخت کې بانجان هم ډېر ارزانه وي او د دوی حاصل هم څه کمزوری وي په دغه دوه میاشتې کې دوی تقریبا د استراحت دوره ده چې دوی د میوه حاصل نه کوي هغه د ګرمۍ په وجه باندې دغه نو د کلمې وخت سړی کلم کې کو غواړي د مني حاصل ځینې واخلي د بانجانونه نو د بزګر لپاره فکر کوم چې ډېر مفید به تمام شي ځکه چې عثمان په 50-55 په اتیا ته تر سلو پورې ما بازار کې اوس پیلن لیدلی دي چې خرڅېږي او شته دي د بانجانو د مځکې جوړول اول خو ډېر ژوره کولبه کول یا شداره کول په دوپال په ذریعه باندې یو ځل دوه ځلې دغه نه وروسته دا پشتې فاصله یو متر موږ ورته ورکوو دلته او د یو بوټي د بل بوټي ترمنځ فاصله 50 سانتي یا 50 سانتي کومه فاصله 50 ده زیاته فاصله 50 ده 50 اضافه کوونه در 50 راکمونه او په پشتې چې دا هغه یو متر پشتې ورته جوړو د پاره دې چې بانجان څه بوټي کې دې بار کې جګوال دومره نه کې لکه پر بغل باندې شي زینو بیا دوی ډیر سرنی سي ډیر غنوالي کې نو بیا بانجان هم نشي کوم کروندګر کوم کارکونکي چې په بانجانو کې کار کوي هغه څه سن سره مخامخ کیږي نو اشکول او انبار ورکول نور خښاوې پوجي کول هغه څه ګران ورته مامیږي نو په خاطر دې یو پښتا یو متر او د دوی بوټو درمنځ فاصله 40-50 سانتي او جوا 20 سانتي دا موږ دلته استعمالو په دا شکل باندې کرنه او جوړونه کوو تخم چې موږ کرو هغه موږ یو خپل مځکه وګو مځکه چې مو وبکړه د ژمنۍ کښ چې مځکه مو ورته وبکړه دوه یا درې ورځې په دې لنده مځکه کې تخم اچو پر دې تخم باندې بیا ریګه اچو دا غنه ورسته بیا وبو
بیا مون چې پرش کړی بیا نو تقریبا اوبه نه غواړي، ځکه چې د پلاستیک لاندې د هغه رطوبت ساتي خپله، د پلاستیک خپله رطوبت زیاتي، شبنم زیاتوي، خوله کوي، خاص اوبو ته ضرورت نه لري. او هغه پسرلنی کښت چې دی هغه په نلشنې باندې چې کېږي، هغه په کومه ورځ چې مو اوبه ول هغه هلته اوبه باندې راروانې وي، هغه چې وي چې کوم ضرورت ته اندازه اوبه ورته ورکوي، په هغه اندازه باندې چې اوبه خپل مقدار ته ورسېدلې، نو بیا بس په کروندګر په اخته دی په وسې دی چې نلشنې کې نالېږدي نل چې کښېنوي. نو یوه ورځ د بل ورځې بیا نه اوبه، یوه ورځ نه بل ورځ بیا اوبه، د درېیمه ورځې بېرته بیا ورته بېرته اوبه ورته ورکوي. حتی کېدلی شي چې تر درو ورځو پورې دی، تر درې واره پورې داسې پرله پسې اوبه ورته ورکړي چې تر څو دی ریښې لکې په ملکې کې دی ولګېږي، دی خپل هدي الله ته ځانه وګرځي. بیا چې هدي الله ته رالی بیا نو ابیاري د ضرورت په اندازه ده، که چېرې بادونه وه ګرمي وه اوبه ژر غواړي، او که نه وه بیا اوبو ته ضرورت نشته. خو بانجان د رومي په او د بادرنګ دغو په پرتله باندې اوبه ډېرې کمې غواړي. بادرنګ اوبه زیاتې غواړي، رومۍ اوبه زیاتې غواړي، تر رومۍ بادرنګ زیاتې اوبه غواړي، نو رومۍ بیا تر بانجانو څه زیاتې اوبه غواړي. بانجان دومره اوبو ته ضرورت نه لري لکه هغه نباتات چې لري. بانجان څه په تنده باندې سخت دی او دوی ته ډېرې اوبه د ګټې پر ځای تاوان کوي. امراضو په مقابل باندې عادل صاحب پر بانجانو باندې د پسرلي په وخت کې هم رقم امراض دي چې دغه د حشرات دي چې د دوی دا ځینې بلګونه خوري، نو نه پوهېږم بلګونه یې خواږه دي څنګه خبره ده، خو دا حشرات ډېره مینه ورسره لري د بلګونه یې خوري. نو دا کیمیاوي دواګانې پاشو، نو هغه سوپر ایکس په نامه یا سوپر ټا په نامه باندې، نو او میتودین په نامه انشاءالله فکر کوم چې ټوډین دی، که میتودین دی اوس زما نوم د یاده وتلی دی، همدغه کیمیاوي دواګانې دي چې موږ استعمالوو د حشراتو په مقابل کې. نو بیا دغه ګرمۍ شپو کې بیا دوی څه د امراض سره مخامخ کېږي، یا بانجان چینجی کې یا مچ کې، بیا په هغه وخت کې دغه کیمیاوي دواګانې استعمالوو. خو د بانجانو دپاره سپین کود یوریا زیان په زیان تمامېږي، د ګټې پر ځای تاوان ورته کوي، ځکه چې موږ عملي استعمال کړی دی د ګټې پر ځای تاوان کړی دی ورته. تا بانجانو بوټی وچیي، بلګو کې نور امراض پیدا کېږي، یو ژړ مرض پیدا کېږي چې د هغو نایتروجن زیاتې هغه هوا ته خارجېږي، پر دوی باندې تاثیرات لویږي، او همداسې نور پر شو باندې څه تاثیرات لویږي. او د دوی بانجانو دپاره یا حیواني سره او یا تور ډی پي کود کیمیاوي کیمیاوي سره ورکوي، هغه ډی پي وي، او که حیواني سره وي خو نو تر ټولو ښه ده چې هغه اصلاح سوی سره وي، حل سوی سره، یعنې ورسته سوی وي، په هغه مځکه کې حل سوی وي، تازه نه وي. نو دا د بانجانو د کښتې دپاره، همدغه رنګه د مرچکو دپاره، دا دوه مرچکو او د بانجانو خاصیت تقریبا څه ورته دی، څه مشابهت سره لري. نو دوی دغه حیواني سوري او یا ډی پي کود ته ضرورت لري. سپینه امبار د ګټې پر ځای تاوان ډېر کوي، او په دوه وخت کې دوا ته ضرورت لري چې کوم کیمیاوي دواګانې یا د پسرلي په شپو کې او دغه ګرمۍ په شپو کې، چې بیا د دوی میوه یا حاصلات د دغه حشراتو سره مخامخ کېږي، هغه یا مچ یا شینجی ورته وایي دغه کوي، یا د نن وروسته یې خرابوي. نو دغه کیمیاوي دواګانې کومې چې ما یادوري وکړه درته یادیم کړم، دغه دواګانې ورته ورکوو. حاصل بانجان ډېر زیات حاصل ورکوي. تاسو پوهېږئ که دا ګردي بانجان وي که هغه اوږده بانجان وي، خو غټوالی لري، غټوالی کې د ځانه سره غټول هم لري، وزن لري. نو بانجان پر جری باندې که درته ووایم چې په یوه پله، یعنې درېیمه ورځ کول کېږي، تر خورواري اضافه کېږي، حتی یو نیم خوروار ته هم ځان رسوي چې په درېیمه ورځ خوروار خورو، خیر خوروار خوروار درېیمه ورځ، درېیمه ورځ باندې خو انشاءالله حتمي کوي. د بولان خلک همدارنګه د مختار خلک د دې کښتۍ د دې کروندې سره د بانجانو د کاروبار سره ډېر اشنا دي، هم د وخت هم کوي، اوس پیلان هم په دې باندې لګیا دي، هم اخته دي کوي. نو بانجان ښه حاصل ورته ورکوي، ښه حاصلات لري، او د اقتصاد د پلوه اوس هم ډېر ښه دي. د پسرلي کې اولین دغه په ژمي کې چې وکړي پلاستیک لاندې، نو په اول سړي کې ډېرې ښه پیسې خلکو ته جوړې کړي، بېخي ښه پیسې جوړ کړي. هغه مال دلی دا خلک هغه دا دوم ځل دپاره حاصل کلمه او دا تکلیف پر ځان وایو، نه بل کښته په کوم، هغه اولنی سړي کښت هغه کوم حاصلات چې دوی لاسته وه، په هغه باندې دومره پیسې جوړې کړي چې بېخي چې دوی ماته یادې کړي دي. دکله لیرې خبره ده چې په نور حاصلاتو په پرتله کې یا بینډۍ یا بل یا بل داسې چې بانجان ډېر ښه پیسې جوړوي. کوم خلک چې د دې د کروندې سره اشنا دي، هغه خلک د اهمیت معلوم دي، هغه خلک ډېر ښه پیسې پرې جوړوي او ښه پیسې جوړوي. تا
تشکر له تاسو نه یو د مننه خیر وسی. هلمند تلویزیون درنو لیدونکو له تاسې ټولو څخه ډېره زیاته مننه کوم چې خپرونه مو تر دې دمه راسره وکتله. په دې هیله یم چې یو څه مو ترې زده کړي وي. د خپل انځور اخیستونکي دوست محمد همدر نه هم نړۍ مننه کوم چې د انځور په برخه کې راسره مرسته وکړه. دا وه د نن خپرونه. په بلې اونۍ کې چې د یو بلې خپرونې سره ستاسې په درانه چوپړ کې راځم. تر هغې ما ته اجازه راکړئ هر چېرې چې یاست په مخه مو ګلونه.